हाँ जी نو په تیرې ویډیو کې تیرې درو ویډیوګانو کې مونږ بایولوژیکل میتھډ پورا ایکسپلین کړه په هغې کې ریکګنیشن observation hypothesis deduction experiment conclusion and reporting خو څه ټرمز نور هم شته دي hypothesis چې کله مونږ جوړ کړو که نه tentative answer چې هغې له مو څه ویلي وو هغې له مو ویلي وو ډوزه نو هغې له ډوزه مو پښتو کې ځکه ویلې وه چې هغه په هغې اکسپریمنټ نه وي شوی عملي کار نه وي شوی نو هسې مو د سوچ نه مو یوه خبره کړې وي بس مو چې کوم ده که نه ابزرویشن وکړو مشاهده وکړو غور وکړو او بیا خبره وکړو صحیح ده جواب یې ورکړو هایپوتیسس جوړ کړو نو کله چې عملي کار وشي او هایپوتیسس چې کوم تا جوړ کړی وي هایپوتیسس هغه چې کوم ده که نه ټرو شي یعنی صحیح ثابته شي نو بیا چې کوم ده که نه دې هایپوتیسس له مو بیا تیوري یایو صحیح شوه تیوري ورته یایو تیوري اوس دا تیوري چې کوم ده که نه صحیح شوه دا تیوري نو دا به چې کوم ده اول چې کوم هایپوتیسز وي صحیح شو دا هایپوتیسز شو دا په یوه ایکسپریمنټ کې صحیح شو ټرو شو صحیح شو ټرو نو هغې نه بعد به دې نه نور هایپوتیسز جوړ شي په هغې به ایکسپریمنټ وشي او چې کله هغه ټرو ثابت شي نور هم نو بیا هغې نه بعد به دغه یو هایپوتیسز له به مونږ نوم ورکو تیوري یعنی په هر ایکسپریمنټ کې دا د دې نه ریزلټ راځي مونږ ته دغه هایپوتیسز چې کله مونږ په دې باندې ایکسپریمنټ کوو که نه نو مونږ نه د دې له څه نه څه ریزلټ راځي صحیح شو ریزلټ ترېنه راځي خامخا هر ځای کې که زه ایکسپریمنټ کوم دا خبره که هر چا کړې وي د هایپوتیسس که د هر چا وي خو چې ایکسپریمنټ پې څوک هم کوي که زه کوم که ته پې ایکسپریمنټ کوي نو تا ته به ترې ریزلټ راځي نو په دې حالت کې بیا موږ دې هایپوتیسس ته تیوري وایو صحیح شوه تیوري او بیا کله دا تیوري چې په ډېر ایکسپریمنټ کې بار پکې چې کوم دی که نه ریزلټ راځي ته او د دې تیوري نه د دې هایپوتیسز نه مونږ نور نیو هایپوتیسز هم راوباستی شو صحیح شو او مونږ ته نورې لارې هم خلاصوي نو په دې ټایم کې بیا دې تیوري ته بیا وایي پروډکټیو تیوري څه ورته وایي پروډکټیو تیوري ورته وایي اوس دا په ځنه ځای کې ستا په ځای به تا به دا هایپوتیسس جوړه کړي او ته چې ریزلټ کوي نو تا ته به صحیح ته چې ایکسپریمنټ کوي نو تا ته به صحیح ریزلټ درکوي نو ستا په سوچ خو به دا هایپوتیسس ټیکي خو بل څوک دا غلطولی هم شي نو پوره یا د دې هغه نشته یعنی ثابته شوې خو دا په ایکسپریمنټ کې خو لا چې کوم دی که نه دا هر ځای کې سټینډ نشي کولی هر ځای کې دا صحیح نشي ثابت دی ځنه ځای کې غلطې دی هم شي ځکه ورته مونږ تیوري وایو داسې هایپوتیسس ته مونږ بیا تیوري وایو خو چې کله دا تیوري چې کوم دی یا د هایپوتیسس دا چې کله ښه مضبوط سټینډ واخلي چې په هر ځای کې ته ایکسپریمنټ کوې او همدغه هایپوتیسس ټرو راځي صحیح شو ټرو راځي نو هغې ته بیا لا وایي یا ورته پرنسیپل وایي پرنسیپل لا قانون یا اصول د سکول والا پرنسیپل نه د ځای کې چې ای ایل وي چې د ځای کې لاست کې ای ایل وي هغه د ارګنایزیشن هیډ ته وایي د هر یو ارګنایزیشن دا لاست کې چې ای وي که نه هغه اصول ته وایي نو کله تیوري چې کله سټینډ واخلي او په هر ایکسپریمنټ کې په هر ځای کې ټرو ثابت کیږي بلکې یو داسې ووایه چې ټرو فیکټ جوړ شي ته حقیقت ته جوړ شي او هغه نه چینج کیږي په یو ځای کې هم نو هغې ته مونږ لا وایو او د دې مونږ داسې ډیفینیشن کولی شو چې the hypothesis
the hypothesis proved as true again and again after experiments. ګوره د ځای کې لږ سوچ وکړه ها، ایکسپریمنټ نه وایم اس ورسره لګوم، ایکسپریمنټس مطلب ډېر ایکسپریمنټس چې به مونږ وکړو او هغې نه بعد هم دا چې کوم دی ټرو ثابتېږي، نو داسې هایپوتیسس ته مونږ بیا وایو is termed یا is called law or principle، یا ورته مونږه لا وایو یا ورته مونږه پرنسیپل وایو ها. نو دا دوه ټرم پکې بیا زیات شي. دا دوه ټرم مو ولې لګو؟ دا ځکه چې کوم مونږه کار کړی وي که نه، هغې کې که د غلطېدو تمه وي چې یاره دا غلطېدی شي، نو هغې هایپوتیسس د مونږه تیوري نوم ورکو او هغه تیوري خلک پړاووي او خلک تینا نور نالج راوباسي، نور چې کوم دی ریسرچ پې کوي او نور چې څومره بایولوژیکل پرابلمز دي یا ساینټیفیک پرابلم دي هغه پې حل کیږي، د هغې سلوشن راوباستلی شي. خو که دغه هایپوتیسس بالکل قانون ته جوړ شو، یو اصول جوړ شو، یو فیکټ ته جوړ شو، حقیقت خو بدلیږي نه، صحیح شو، نو بیا چې کوم دی هغه مونږه بالکل ښه ډاډه استعمالوو او ښه چې کوم دی که نه هر ځای کې چې کوم ایکسپریمنټ کوو نو په ایکسپریمنټ کې که د لا د سټډي ضرورت وي نو مونږ د لا سټډي کوو، په هغې ذریعې سره مونږ خپل ایکسپریمنټ کیری آوټ کوو، یعنی عملی کار کوو او بیا مونږ نور نالج راوباسو. نو دا دوه ټرم پکې بیا زیاتی شي او کله چې هایپوتیسز په ایکسپریمنټس کې بار بار صحیح ثابتېږي ښه. نو امید ساتم چې دا دوه ټرم چې کوم په دې به تاسو پوه شوي وئ ښه، او که پې نه وئ پوه نو راته په کمنټ کې ووایئ او دا ویډیو لایک کړئ او د خپلو سټوډنټانو ملګرو سره شیر کړئ. د الله په امان.